بل څه د لاسه چې یم نه 15,000 کاله تاریخ 15,000 کاله تاریخ د دې کار همدا چې شپې دقیقې 15,000 کاله تاریخ 15,000 کاله تاریخ و په ښځه دې غېږ نه بس هم 15,000 کاله تاریخ کې تا څه وکړه زه 15,000 شوې زه ته د 10,000 کاله تاریخ شوې تا له ما 50,000 کاله تاریخ درکو ته د آدم علیه السلام نه مخکې پیدا شوی زه افغانی یم دا راته وایه تا څه وکړه بیا هم محتاج یې بیا هم غلام یې بیا هم د انګریز د خوټې لاندې پروت یې نو ستا په هغه 10,000 کاله او 15,000 او 50,000 کاله تاریخ کې دا غېڼو منډم ما نه تپوس وکړه چې زه په 1940 کې آزاد شوی یم د فرنګي نه نو څو کاله وشو 80 کاله مې نه کېږي ښځې کوسې او هغه شی مې دله جوړ کو چې امریکا رانه یېرېږي یورپ رانه یېرېږي انډیا خو پرېږده انډیا څه شی د افغانستان خو د تشو مچازو شی دی مړه تاسو باندې خو چې صرف تشې مچازې مو کو تاسو پکې ځئ دا راته ووایه دا چا جوړ کو دا ایټم بم دا افغانستان جوړ کو دا مزایل څوک جوړوي دا اسله څوک جوړوي تاسو خو ځان له وړم نشئ و غنم نشئ کرلی جوار نشئ کرلی تاسو خو مونږ در سره داسې لوبه وکړه چې نم د دین کړی او نم د سادین کړی تاسو فارمي چرګي یې افغانیانو اے منظور پښتین والو تاسو فارمي چرګي یې چې ساری ورته دې ټپ ټپ نارې کړه په خپو باندې خدای راستي مسلمانان شوي تاسو افغانستان کې کینئ او افغانستان کې چېرته د سربراہ خلاف خبره خو وکړه د یو عسکري خلاف خبره خو وکړه ښځې کوسو هغه ویزو له به هغه افغانیان پاکستاني سفارتخانې ته تله بې غیرتو تاسو کې دومره غیرت نو چې هغه بوډاګان به لکه د چنچڼې غوندې د عسکرو اسپایي به ونیولو داسې به یې ځوړند کوه خوا به یې غوزار کړه ستاسو پلاران چې کوم دي د ظاهر شاه د داود د نادر شاه نوکران غلامان پاتې شوي دي تاسو باندې جبري حکومت شوی دی تاسو جبري عسکریان پاتې شوی افغانستان تاسو له داسې روټۍ نه درکوله روټۍ مزدوري به هم تاسو خپله کوله او په بیګار کې به تاسو فوج کولو دا یو مبارز هم تاسو ته نه دي ویلي 15,000 کاله تاریخ او 15,000 کاله تاریخ کې ته غلام پاتې شوی لعنت شه په داسې 15,000 کاله تاریخ زارېږه زما د 80 کاله تاریخ نه منظور پښتین چېرته دی اے منظور پښتین والو دا راته وایي چې منظور پښتین اوس چېرته دی دننه دی او که بار دی اے افغانیانو دا څومره چې باچا کاموال او دا نور چې غول غوشیان خورئ په بلجیم کې په بل ځای کې راشه په کابل کې کښېنه زما غوندې او داسې کښېده کیمرا او ځان ته لګیا شه او ته د کوره خو بیا باروزه چې دا نه صابوړي در کې نه باسي که نه تاسو خو د هېڅ شي نه ښځې یې او نه نر یې مړه زه پښتون یم بې غیرتو لس ځله مې درته ویل دي ستا هغه 15,000 کاله تاریخ کې مچاس یې وکړم زه پښتون یم زه افغان نه یم ما د دې ملک دې خاورې ماله عزت را کړی دی دې خاورې ماله شهرت را کړی دی دا ما خوړلې ده دی زما حفاظت کړی دی زما د بچو حفاظت کړی دی زما حفاظت یې کړی دی زه به د دې بد چېرته نه ویم زه به دې کې یو قوم ته هم بد نه ویم ډپارټمنټ کې خره شته هغو پسې به لګم خو بد به چېرته ونه ویم زه پښتون یم زه چې چېرته وخورم د هغه ځي قدر کوم افغاني ته چې چېرته وخورې هغلته غول کې که په کم پلیټ کې وخورې په هغه پلیټ کې تشې مچازې او ډکې مچازې دواړه کوې تا له دې پښتنو دا کم چې 900 او 50 کسان ناست دي دې کسانو تا له خپل منډونه در کړ دي افغانیا تا ته خپل کټونه نیم کړ دي تا سره خپلې بشترې نیمې کړ دي چتلې کټونه هم دې وله مات کړه چتلې ځمکه هم دې وله کنده کبره پرې ښودله او چې لاړې هغلته نه دې الټه کنځلې شروع کړې ستا مثال د هغه مرغه دی چې وی وږی یم پکیر یم چې موړ شوي فقیر غیم تاسو هغه نسل نه پیدا یئ